د لوی بخون کړه په سپیشل نامه د کابل نیوز درن لیدونکو سلامونه استری مشه د جوړ لیک خبرونه تمه په زه خیبر الکو زه هر کله کوم پر دې موضوع بحث لرو چې ټي ټي پی او د پاکستان حکومت ترمنز مذاکرات روان دي خو د دواړو خو ترمنز اوربن نه دی تم دي چې د تحریک طالبان پاکستان ویان رسنوي ته پاستولې پیغام کې ویلي چې د پاکستان حکومت سره د اوربن غزیدو او یا نه غزیدو په اړه پریکړه نه ده کړې خو لا هم په دې تړاو مذاکرات روان دي بلخوا ځینو رسنوی بیا خبر ورکړی چې پاکستانی چارواکي او تحریک طالبان پاکستان د اوربند په غزیدو او د خبرو د یو بل په پړاو پیلېدو هوکړې ته رسیدلی دي په ورته وخت کې ویل کېږي چې نن به د قبایلي مشرانو یو 50 کسیزه پلاوی د پاکستانی طالبانو او حکومت ترمنځ د مذاکراتو لپاره کابل ته راشي دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارات په منځګړیتوب د ټي ټي پی او د پاکستان حکومت ترمنځ اعلان شوی اوربن پای ته رسېدلی دی دا چې آیا اسلامي امارات اوس د دې جوګه ده چې باید دغسې منځګړیتوب وکړي او دغسې ډلو ترمنځ ناسته پاسته رامنځته کړي په افغانستان کې او هم د پاکستان دلته اهداف څه دي آیا د پاکستان سیاست د افغانستان پر وړاندې په دغسې شرایطو کې چې هلته په رسمیت نه پیژني او دلته بیا دغسې منځګړیتوب ته غوښتنه کوي دلته د دوی اهداف څه دي د کومو موخو یا د کومو اهدافو دپاره دغسې کړنه ترسره کوي پر همدې او د تورته نور مسایلو د بحث لپاره راسره د افغان ملت ګوند مشر ستنګل شیرزاد او سیاسي شنونکي واحد فقری ملمانه د دوار ته هر کله ما استړي مشه شیرزاد صاحب بس بل تاسو را پیل کو کتا سره ته وای چې دلته د پاکستان حکومت اهداف څه دي چې د غډول منځګړی توپ تاب اسلامي امارات معنی غا کوي یا هم اسلامي امارات نغښتنه کوي چې د ټي ټي پی او د پاکستان حکومت تر منځګړی توپ کې خو الته په رسمیت نه پیژني بسم الله الرحمن الرحیم د کابل نیوز تلویزیون لیدونکو کارکونکو تاسو ته محترم فقری ساته خپل احترامات او سلامونه تقدیموم مننه د پاکستان سیاست په دې تیرو 15 لسیزو کې به تاسو ته معلوم وي چې دایم د افغانستان پاک له یو منفي رول وبوله په دې تاسو په داسې حال کې چې پاکستان یو اسلامي هیواد دی زموږ ونډه ده او موږ هم انسانان یو دوی انسانان دي درې حق دوی په موږ لري او درې حق موږ په دوی لرو د انسانیت د ګاونډیتوب او د اسلامیت خو پاکستان دغه یو نه دي مراد کړي د افغانستان خلک چې کوشش کوي چې د پاکستان سره د ورورولۍ پر اصول باندې قدم پورته کړي دوی ورپورې خندا کوي دوی افغانستان خپله یوه داسې بولي لکه دوی چې پنځمه صوبه وي زه فکر کوم چې په دغه کې پاکستانیان هدف لري چې طالبان جهان ته بدنام کړي هغه په دې معنی چې وګورئ طالبان اوس هم د هغه ډلو سره چې په زور باندې تغییر غواړي په زور باندې بدلون غواړي هغوی سره رابطه لري طالبان د افغانستان طالبان به په دغه مسله کې ډېر محتاط اوسېږي داسې نه ګوره څومره یو وخت کې چې هغه اولین کانفرانس چې د اسلامي هیوادو په پاکستان کې وشو په اسلام آباد کې هلته متقي صاحب هم په دې مجلس کې ناست و خو د پاکستان وزیر خارجه وویلې چې د افغانستانه داعش راځي په پاکستان کې حملې کوي په داسې حال کې چې ګوره موږ تاسو خو د دغه وطن خلک یو که د جهان په جغرافیه نه پوهېږو دا د خپل هیواد او د ګاونډیو په جغرافیه خو پوهېږو داش پیدا شو په سوریه او په عراق کې د پاکستانیانو راوړلو پاکستان ته او په اورکزیو جنسیو کې ورته مرکز جوړ شو اول مشر یې اورکزی و او د هغه ځای نه د نازیانو د تنګې د کورمې نه بیا نازیانو ته ګید لانه شو نورو سره انتقال کړی شول یعنې فعالیت یې شروع یې رهبري د بیرون د کرچې نه پورې غاړه وه اوس هم ده وسم چې خبر شوی ما د داعش دې مرکزونه د بیرون د کرکې نه پورې غاړه د پخوا په څېر بېرته فعاله شوي دي حتی ځینې خلک فکر کوي چې په دې کې به ورسره د پاکستان د حکومت همکاري وي خیر په دې زه نه پوهېږم چې همکاري ورسره شته او که نه خو یو راپور داسې ماته رسېدلی دی چې داعشیان بیا فعاله شوي دي د بیرون د کرکې نه پورې غاړه نو عرض مې دا دی چې په دغسې مسایلو کې په دغسې مسایلو کې باید د افغانستان طالبان ډېر احتیاط وکړي زه نه وایم چې همکاري دې ورسره ډکوي خو دا همکاري دې په دغسې شکل ورسره وکړي که چېرته د افغانستان طالبان یو څه تاثیر په پاکستاني طالبانو لري چې په غیر مستقیمه توګه د هغه تشویق کړي چې د پاکستان د حکومت سره کښېني او خپل مشکلات حل کړي خو دوی د ځان پکې دورو نه داخلوي چې سبا داسې ټاپه ورباندې ولګېږي چې د
جهان نړیوال خود ته تورستان وی طالبان اوس هم د نړیوال تورستانو سره لاس لري او یې مرکز دی فکر نه کوي چې پاکستان په دغه ډول سرګندونو چې یادلته ټي ټي پی راولي منځګړی توپ ور باندې کوي چې او هلته یې د داعش په حضور باندې چې تاسو یادو کړل دا هم ویلي او د بهرنیو چارو وزیر په امریکا او په چین کې هم د خپلو سیالانو سره دغه سرګندونې ترسره کړې چې د افغانستان نه پاکستان ته ګواښ دی آیا فکر نه کوي چې د یو نوه طالبان یا اسلامي امارت اخلي د ترهګرو ډلو سره په ملاتړ یا هم په همکارۍ تورنه وي و زما تشویش سب انداده زما تشویش داده چې بوتاسه پاره چې پاکستان کې کومه پالیسی جوړه شوې د حق په وخت کې د نظامیانو پر لاس کې ده هغه په افغانستان کې د دوامدار جنگ وختنه کوي او یا بل اخر افغانستان باید دوی د داسې هیواد شکل ولري چې سیاست او داخلي او خارجي د دوی د خوانه کنټرول شي او د افغانستان د ضرورت په وخت کې د جغرافي او په توګه استفاده وکړي او اس منځنۍ اسیا ته د هیوادونو ته د خیز د تقیه په توګه ونه استفاده وکړي او د افغانستان په ټولو زیرمو د دوی په بازار او زیرمو د دوی حاکمیت وي موږ به سره ورورولي غواړو د پاکستان سره خو ورورولي خپل اصول لري هغه اصول دا دي چې یو د بل په کورنیو چارو کې د نه لاس وهنې د پرنسیپ پر اساس په سوله کې ګډ ژوند یو د بل استقلال ملي حاکمیت د ځمکې تعمیت ته احترام او ملي ګټو احترام خو دغه اصول تا سره پاکستان نه مراتی ته چې دا خبرې ورته کې هغوی ورپورې خاندي چې ته په کوم ځای کې ناست یې معنا دا چې یعنې ته زما غلام یې ته باید داسې پالیسي ولرې چې زه تا دیکتی کړم او خوشبختانه ویم بدبختانه ویم چې افغانستان به د افغانان به د مجبوریت په وخت کې د هر چا خبره به وړي وي ضرب المثل پاتې دی چې افغانان ګروګان کېږي په ګروي اخیستی شي ګرو کوی شي خو اخیستی نه شي خو د خپل هیواد په چارو کې د چا لاسوهنه نه مني د هېڅ چا لاسوهنه نه مني او بیا د ګاونډیو هیوادونو نه خو هېڅکله ځان په سیالۍ کې کم نه ګڼي نو زموږ تشویش دا دی چې پاکستان دغه سرګردونې ما په هماغه ورځ هم دا ستاسو په تلویزیون کې ویلي چې د اسلامي هیوادو کا افراد ختم شو چې ما خو تشویش پیدا شولو چې پاکستان بیا لکه چې د افغانستان په سر کومه معامله وکړله زه طالبانو ته ویم دوی به د تېر تاریخ نه درس اخیستی وي ټولو سیاسینو ته زه نه ویم چې موږ به د ټولو ګاونډیو سره دښمني وکړو موږ په وچه کې ګیر یو هیواد یو اګر چې په وچه کې ګیر نه یو چې افغانستان نه وي بیا نه کراچۍ بندر ارزښت لري او نه ګوادر من افغانستان دی چې دغه بدرونه به ته به لارې خلاص دی د افغانستان هغه جیوپولیټکس موقعیت داسې دی چې بغیر د افغانستان دوی به هیڅ هم نشي کولی خو چې په افغانستان کې درسته رهبري وي او د خپل ملي ګټو نه په کلکه دفاع وکړی شي زه ویم چې د ټولې ګاونډیو هیوادونو سره باید موږ ډېر ښه تعلقات ولرو زموږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ښه ګاونډی لوی نعمت دی دا چې که په کلي کې وي او که د ملتونو په سطح وي زه ښه ګاونډی لوی نعمت بولم موږ به جهان ته او خپل ګاونډیو ته دغه ښه نعمت ثابت کړو چې موږ ښه ګاونډی یو او یو لوی نعمت یو تاسو لپاره خو د ګاونډیو نه هم دغسې بل بسله عمل غواړو بل شیرزاد صاحب امریکا ویلي چې موږ د افغانستان څار د پاکستان څخه کوو آیا پاکستان د دې د ثابتولو لپاره چې امریکا ته ځان ثابت کړي دغه کړنې ترسره کوي که نه نور اهداف هم لري ګوره اول خو دغه د پاکستان سیاست دوی په ویلو کې که طالبانو مرسته او ملاتړ کولو کله چې طالبان قدرت ته ورسېدل دا ګوره لوی ضرب المثل دی چې ایدیالوژي سرحد نه لري لینن کمونیستي انقلاب وکړ په روسیه کې دا کمونیزم تر افریقا او امریکا لاتینې امریکا پورې خور شو د آسیا تر جنوبه پورې خور شو ما او دغه کار وکړ انقلاب وکړ کمونیستي مفکوره په جهان کې خوره شوه مفکوره سرحدات نه مني کله چې په افغانستان کې طالبان قدرت ته ورسېدل طبیعي خبره ده چې په پاکستان کې په هغه حرکتونو باندې چې مذهبي بنیاد لري او په خاصه توګه د طالبانو په حرکت باندې تاثیر کوي د هغوی ته مورال ورکوي هغوی ته مورال ورکوي چې امریکا و شکست خوړی شي ماتېدی شي
خو د پاکستان حکومت خو بیا ډېره سي پذیره ده هلته فعالیتونه د پاکستاني طالبانو دا شول په څنګ کې ورسره هغه بلوڅ ازادۍ غوښتونکي خپل حرکات شروع کړل نو دغه اوس دوی ته دا یو تشویش دی او فکر کوي زما په عقیده باندې چې د افغاني طالبانو موجودیت په افغانستان کې په اوږده دوره کې د پاکستان په ضرر دی هم د جهان سره معامله کوي د امریکې سره امتیازات غواړي او اخستې دي دایمي دا کار کړی دی او هم په څنګ کې اوس دا چې معامله کوي زمینه سازي د معاملې دپاره خو باید همدغسې موقف ولري همدغسې خبرې وکړي تر څو غربي دنیا هم په دوی ډېره بېاعتباره شوې ده تر څو غربي دنیا او په خاصه توګه امریکا بېرته په پاکستان اعتبار وکړي دا چې پاکستان کې دا کومې پېښې منځته راغلې که دا د عمران خان د حکومت چپه کېدل و یا نور مسایل دا ټول همدغه بنیاد ولاړ و نو زما په عقیده بېرته اوس دوی زمینه سازي کوي چې د امریکې او غربي دنیا سره ځکه هغوی کومکونه ورباندې بند کړي وو حتی د عمران خان سره د امریکې حکومت هېڅ ونه کتل دوه دقیقې وخت یې ورنه کړې ملاقات دپاره او پاکستان ډېرې اقتصادي مشکلات لري او دا مشکلات یې نه چین حلوی شي نه روسیه حلوی شي دوی په دې متیقین دي چې دا مشکل صرف غربي دنیا حلوي نو بېرته غربي دنیا ته مراجعه کړې ده او چون د امریکې او طالبانو تر منځ هم دا مشکلات بیا نه دي حل شوي ځکه امریکا خپله ادعا لري چې موږ طالبانو سره د دوها تړون لرو او طالبان به دغه دوها په تړون کې او دوی چې کوم تعهدات کړي هغه عملي کړي تا اوس چې د امریکې دغه خاص استازی ګرځي کله په تاجکستان او کله په ترکیه او کله په هند کې غونډې او جلسې کوي د افغانستان د خلکو سره او د طالبانو د مخالفینو سره نظامي او سیاسي مخالفینو سره ګوري خو معنی همدا ده چې د امریکې په نس دا مسله حل نه ده او حلول یې غواړي ډېره زیاته مننه پاکستان ورته ځان جوړی ډېره مننه دې بس شیرزا صاحب کو وخت انشاءالله راتاویږو خبرونه کې راځو فقیري صاحب تاسو ته چې آیا افغانستان یا اسلامي امارات چې اوس دلته واکمن دی په دغه حد کې دی چې د دغه سې ډلو او د دې حکومت تر منځ منځګړیتوب وکړي الګوزای صاحب اول تاسو ته ښاغلي شیرزا صاحب ته او ستاسو د تلویزیون ټولو درنو محترمو لیدونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم زه فکر کوم دا چې پاکستان په دې متقاعد شوی دی چې طالبان په دې برخه کې کولای سي کومک وکړي دا پر دې دلالت کوي چې طالبان یې کولای سي او یو څو ورځې فقط یو څو ورځې مخکې هم د ملګرو ملتونو یو رپورټ خپور کړي او په هغه کې ویلي وه چې تقریبا 4,000 to 10,000 د پاکستان د طالبان په افغانستان کې موجودیت لري او دا چې طالبان هم او حتی ویلي وه چې په ځینو ځایونو کې کورونه لري او دا پټ ځایونه لري او دا هم لري یعنې دا پر دې دلالت کوي چې دوی ستا په دې منطقه کې ستا ځکه سرحد چندان څوک یې ساتلی نه شي دا بیخي لوی سرحد دی او خلک اوړي راوړي او د طالبانو او د ټي ټي پي تر منځ ځینې روابط شته حتی په سوشل میډیا کې هم موږ تاسو وینو چې د طالبانو ځینې پلویان نه مشران بلکې پلویان د ټي ټي پي د ځینو اعمالو څخه ملاتړ هم کوي او دا چې پاکستان و دې ته رجوع کړی ده و کابل ته رجوع کړی ده د مخه هم راغلله اوس یې هم ډېر غټ آیت رالېږلی دي هم یې د قومي مشرانو او هم د حکومت د ځینو استازو خلک راغلي دي و کابل ته دا 50 کسیزه هیئت چې راغلی دي دا پر دې باندې دلالت کوي چې بلې هو دوی رابط سره لري او افغانستان کولای سي په دې برخه کې یو راغنده رول ولوبوي د رپورټونو پر اساس باندې چې په دې خبرو کې خپل رئیس الوزرا ښاغلی محمد حسن اخونزاده هم اشتراک کړی دي او د هغه تر رهبرۍ لاندې راځي او دا په خپل هم پر دې باندې دلالت کوي چې بلې هو دوی ورسره ښکیل دي دوی په دې موضوع کې هغه دي تقریبا د رئیس الوزرا په صفات یا په سویه باندې په دې مذاکراتو کې برخه اخلي نو لهذا زه فکر کوم چې دا یعنی د دې سترګې نه سپټولای او نه هم باید موږ دا واقعیت انکار ځینې وکړو چې بلې زموږ طالبان یا دغه د اوسنۍ حاکمان امارات د پاکستاني طالبانو سره روابط لري او سره پیژني غړي سره پیژني ځینې کابل ته ځي او راځي پر دې باندې شک کول یا پر دې باندې سترګې پټول نس کېدلای دا چې آیا زموږ امارات
په دې برخه کې دغه کار چې کوي دا ښه کار دی او کنه دا زه فکر کوم چې یو مثبت عمل دی زه په خپل هم ملاتړ کوم که چیرې په سیمه کې په افغانستان په سیمه کې او پاکستان کې په دواړو کې صلح راسي د دواړو ملکونو په خیر دی که چیرې په افغانستان کې جنگ وي پاکستان ځنې متضرر کېږي که په پاکستان کې جنگ وي افغانستان ځنې متضرر کېږي دا هم یو واقعیت دی دې څخه هم سترګې موږ نشو پټولی او بله تر ټولو یو بله خبره دا ده چې پاکستان نوی حکومت په خپل ټول توان سره د دې کوشش کوي چې اقلا د دغه یوه جبهه وتړي اوس فعلا په پاکستان کې تقریبا دوې درې جبهې پر حکومت باندې راخلاصې دي یو د خپله د طالبانو ده او یو هم د بلوڅانو ده چې زه چېم پاکستان کوشش کوي چې دا اقلا د ټي ټي پي جبهه وتړي بل فقری صاحب پاکستان کې په هم البته د ټي ټي پي سره اوربان شوی په دې وخت کې هم بریدونه ترسره شول ډېر غټ بریدونه ترسره شول چې ځینو مسؤلیت هم لا معلوم نه شو ځینو معلوم شو سره آیا بغیر له دې هم نورې ډلې لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودله یوازې بلوچ آیا نورې ډلې هم په پاکستان کې شتون لري ستاسو معلومات څه زما معلومات خو تر هغه ځایه پورې چې زه فکر کوم یوازې د بلوڅو او پښتنو په دا سیمو کې دغه مصالحانه مخالفت د پاکستان د حکومت سره جاری دی د بلوڅو هغه ډېر شدت پیدا کړی دی د هغوی هغې د نویو رپورټونو پر اساس باندې چې هغه زاړه زوړ لیډرشپ د بلوڅانو د منځه تللی دی بلکې نوی لیډرشپ راغلی دی نوی مشرتوب راغلی دی او په دې نوي مشرتوب کې تقریبا ټوله اکثریت تحصیل کرده بلوڅ ځوانان دي تحصیل کرده په پوهنتونونو کې دي دغه په کراچی کې چې هم وسوله د مېرمنې چې کړې وه هغې هم تحصیل کرده ښځه ده عالي تحصیلات یې درلوده یعنی د بلوڅانو هغې تقریبا اوس د لیډرشپ کې هم یو نوی تغییر راغلی دی او د نویو ځوانانو د لیډرشپ اخیستی دی او تر ډېره حده پورې رډیکال سوي هم دي او پر پاکستان باندې سختې حملې کړي دي د طالبانو په دغې د ټي ټي پي هغې ته چې راسو ټي ټي پي کې هم ازاړه لیډرشپ تقریبا یا د منځه ولاړله یا مړه سوله هغه راغلی دي دا نوي راغلی دي دا سلام مسلم خان و دا خلک دي داسې نوي خلک دي چې راپورته سوي دي او ښایي چې پاکستان خصوصا دغه نوی حکومت په دې نتیجې ته رسېدلی وي چې کولای سي چې د پښتنو د ټي ټي پي سره یا د تحریک پاکستان سره د طالبانو زموږ د طالبانو د افغان د طالبانو په منځګړیتوب دغه یو نوه صلح دلته قایمه کړي په د خپله سیمه کې قایمه کړي ځکه د مخه چې هم اشاره ورته وسله پاکستان د اقتصادي پرابلمونو سره مواجه دي او هغه اقتصادي پرابلمونه هم موږ وینو ته مظاهرو ته رسېدلي دي ډېر سختو مظاهرو ته رسېدلي دي قیمتونه ډېر جګ سوي دي یعنی نوی حکومت کوشش کوي چې اقلا که نور هېڅ ونیسي دغه یوه جبهه ده چې د پښتونخوا کې ده دغه وتړل سي دا هم د نوي حکومت لپاره به یو لاسته راوړنه وي بل فقیر صاحب فکر نه کوئ چې امریکا وویل چې زه د پاکستان له لارې افغانستان څارم د دې د باور د ترلاسه کولو لپاره پاکستان لټه کېدی چې دلته اسلامي عمارت ته ځینې ستونزې جوړې کړي او یا هم دوی په ځینو ترهګریو ډلو سره په لاس لرلو باندې تورن کړي دا خو زه یعنی په دې شک نشته چې دا نوی حکومت چې پاکستان کې راغلی دی غواړي چې د امریکا سره خپل روابط ښه کړي او د هغه پخوانی روابط چې دغه ورسره عمران خان وروسته درلوده هغه ډېر دغه وه سم روابط نه وه او عمران خان چې هم اوس خبرې کوي د هغه وایي چې زه د امریکې د دسیسې پر اساس باندې دغه سولم د قدرت پسې واخیستل سولم او دلته یوه امریکایي ډله راغلې ده د امریکې سفارت یې په دې باندې دغه کړی دي متهم کړی دي او حتی دا هم ویلي وه چې په امریکې کې چې د پاکستان سفیر و د پاکستان سفیر ته د امریکې خارجه وزارت ویلي وه چې عمران خان باید پسې واخیستل سي یعنی په هغه وخت کې چې عمران خان حتی په صدراعظم هم و نو نوی حکومت په دې ودې حتی رسېدلی دي ودې نتیجې ته رسېدلی دي چې هغه پخوانی پاکستان عموما د غرب سره خصوصا د امریکا سره شر او بد لوده د پاکستان خارجي سیاست پر درو پایو باندې ولار دی هغه درو ستونو باندې ولار دی یو ستنه دغه ده چې باید د غرب خصوصا د امریکا سره شر او بد ولري بل ستنه دغه ده چې باید د هند سره
په تخاصم کې وو وسیږي عموما هلته باید جنگ وي په دښمنۍ کې وو وسیږي درېیمه ستنه دا ده چې په دننه حکومت کې دننه په خپل هیواد کې باید د اسلام څخه استفاده وکړي او د خپل اقوام د خپل پښتانه دغه بلوڅانو سندانو دا پر اسلام باندې راټول کړي ځکه بل شی د وحدت نشته یو شی چې دی هغه د اسلام خبره ده نو دا نوی حکومت بېرته چې هغه خپل پخوانی دغه پالیسی ته مخه کړې دي چې عبارت د غرب سره ښه روابط ساتل دي دا چې دا وشي چې یعنی په طالبان د ټي ټي پی سره روابط لري دا هم دغه خبره نه ده یعنی پټ خبره نه ده ټوله جهان په دې پوهېږي ټول جهان په دې باندې واقف دی چې باید و ځینې خلک هلته شته او طالبان پر هغه خلکو سره روابط لري یعنې د دې پټول مګر دا چې سړی خپلې سترګې پټې کړي بل هېڅ کار خپل ځان وغولوي یعنې دا د غولولو خبره نه ده ټول جهان په دې پوهېږي چې بلې هو هلته روابط شته ځکه قومي روابط هم دي او افغانان په ډېر وخت هلته په پاکستان کې اوسېدلي دي خپله طالبانو مشران هلته اوسېدلي دي یعنې دا داسې پټه خبره نه ده چې سړی اوس دا پټه کړي ډېره مننه مره ډیره مننه فقیر صاحب بس ته بیرته راګرځو دا چې په پاکستان د کوم اهدافو لپاره دغه تګلار غوره کوي یا هم آیا غواړي چې اسلامي امارات په دغه ډلو سره په ملاتړ باندې تورن کی ځکه په اسلامي امارات باندې هم د ملګرو ملتونو له لوري تور لګېدلی چې دی د القاعده شبکې سره لا اوس هم اړیکې لري او له دوی سره باید شوی دی دی او د ته نورو ورته مسایلو دپاره بیرته راګرځو بس ته خو اوس یوه دمه لرو بیا هم تاسو ته هر کله د ژورلیز خبرونه په دوام راځو شیرزاد صاحب تاسو ته چې پاکستان دلته دغه ډول کړنې ترسره کوي هم دلته د اسلامي امارات څخه د منځګړی توپ غوښتنه کوي آیا په رسمیت ولې نه پیژندل کیږي اسلامي امارات چې د دې غوښتنه ته نه کیږي او دومره دی باوري دي چې اسلامي امارات دغه کار کولای شي د رسمیت پیژندلو مسلې ته ولې نه ورګرځي بیا په رسمیت ولې نه پیژني د افغاني ډلو سره رابط ساتي په دې خاطر نه ساتي چې د افغاني د پاکستان ګټې دوی قرباني کړي په دې خاطر یې ساتي چې دوی د پاکستان په نفع باندې ورنه استفاده وکړي پاکستان پرې پوهېږي چې دلته امریکا شل کاله حضور لرلو بیا د امریکې د طالبانو سره په دوها کې تړون لاسلیک شولو بیا هغه تړون په اساس امریکا ووتله تاسو بخپله موریدلی وی په افغانستان کې هم ژوند کړی په هغه وخت چې دا خبرې روانې وي خلیلزاد په طلوع کې تلویزیون کې د افغانستان د عینې په تلویزیون کې او په کوم بل کې وو خو په درې که څلور تلویزیونو کې وخت په وخت دا خبرې ډېر په صراحت کړي دي چې موږ په څلور ټکو طالبانو سره توافق کړی او دغه یا به څلور وړ عملي کېږي یا به یوه هم نه عملي کېږي تاسو هغه شکونه وګورئ د طلوع په همدغه دمیاتو چې یا به دغه څلور وړ ټکي عملي کېږي څو وړ باندې باندې کتنامې دا وبخې دې تړون نامې دا تړون چې کړې دا څو وړ باندې نو عمل کیږي او یا به یو هم نه عمل کیږي دې هغه تړون دوه دي تړون پر اساس طالب امریکا خپل قواوې خپل حضور سپر کې تړو باندې وي د امریکای قواو حضور سپر کې دل نړیوالو تورستي ډلو سره طالبان رابطه کته کېدل بن اوربان د بندیانو تبادله او بین الافغاني ډیالوګ څلورم باندې یو مشمول حکومت دی د ډیالوګ په نوم کې مان سره تا امریکایان یو څو مدا وړاندې تاسو به اوریدلی وي چې خلیلزاد چې پاکستان ته لاړلو هلته په دې خبرو کې وي چې طالبانو د دوها تړون نه عملي کړی نو امریکا هر وخت دا کوي شي چې دا تړون که رښتیا هم کټ پټ په هغه شکل عملي نه شي چې تاسې نه منئ ما دې پرو نه منلو وړ نه دی یعنی دا مسله حل نه ده پاکستان دا خبره درتله همدا وجه ده چې پاکستان ځان شاته کې پوهېدو چې د دغه کار په سرته رسولو سره زه په نړیواله سطحه تاوان کوم تاسو څومره دا وړاندې چې پاکستان ځینې غونډې شروع کړې ترکمنستان او دغه هېوادو غونډه کوله چې په افغانستان کې د امریکې پخواني سفیر وي چې هر څوک دا هڅه وکړي طالبانو د موجوده حکومت ته په رسمیت وپېژني یا د په رسمیت پېژندو دپاره کوشش وکړي د امریکې د سخت بندیزونو سره به مخامخ شي نو امریکا د پاکستان ځکه
ځان شاته کړی دی او هېڅکله دا جرات نه کوي. هغه د طالب دپاره یا د افغانستان دپاره یا د تا دپاره یا د ما دپاره خپل ملي ګټې په خطر کې نه اچوي، هڅه کوي چې زموږ استفاده وکړي، نه دا چې د پاکستان ګټې د افغانستان دپاره استعمال شي. نو ځکه شیرزاد صاحب البته دوه ورځې وړاندې ملګرو ملتونو هم یو راپور خپور کړ او د اسلامي اماراتو د القاعده شبکې سره په لاس لرلو یا هم په همکاریو یا هغې سره روابطو باندې تورن کړ. فکر نه کوئ چې دغه راپور هم ځینې انګېرنې او یا ځینې انګېزې له همدې اخیستل شوې وي؟ ګوره، یو لیوه بارې اوبه څکلې په ویاله کې، اوبه د بارې خوند روانې وې، ښکته تللې ویاله، لیوه بارې اوبه څکلې او مېږې کوزه خوا. نو مېږې ته یې مخ ور اړولی دی چې دا اوبه ولې راخړې. مېږې ورته ویلې چې خورې پسه، که نه پسه یا مېږه چې خورې خو مې خورې، نو بانې مه جوړوه، اوبه خو د تا د خوانه روانې دي، زما د خوانه ده روانې. موږ چې په طالبانو باندې غږ کوو دا د ښه نیت نه کوو، چې د مسلې د حل ته ملا وتړئ، چې خدای ناخواسته تاسې او افغانستان د یو بل شدید یرغل یا بحران سره مخامخ نه شي. دا چې د القاعدې خبره کوي، دغه ټول مسایل به د سپین میدان ته طالبان وغورځوي. اول باید دغه مسله په اساسي او بنیادي توګه حل کړي، چې دغه حل په نتیجه کې یو داسې حکومت منځته راشي چې هم افغانانو دپاره به لوړ وي، هم نړیوالو دپاره، او د هغې په نتیجه کې باید دغه ټول مشکلات موږ به تر څو پورې کله د القاعدې قرباني کیږو، کله به د داعش قرباني کیږو، او کله به د بل او د بل. نو دغه ټول مسایل به منځته راغورځوي چې که چېرته د القاعدې داسې غړي چې هغه د عربي او نورو هېوادو وي، د یو سیاسي پناه په توګه په افغانستان کې پناه کوي، د ملګرو ملتونو سره د خبره شریکه شي، او که دلته نظامي فعالیتونه کوي، نو طالبان خو دایم دا خبره کړې ده چې د افغانستان خاوره به د چا په ضد نه استعمالېږي. باید دا چا ته د اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خلک ډېر ټوک ټوک شوي دي، ډېر زره زره شوي دي، ولا چې طالب مري خفه کېږم، او که غیر طالب مري دا درته د ضمیر او د وجدان خبره کوم. بل اسلامي مراد د ملګرو ملتونو دا راپور رد کړ، خو بیا هم ځینې انګېرنې دا دي چې وایي اسلامي مراد له دوی سره هغه لري، روابط لري او بیعت ورسره شوی دی. آیا دغه بیعت چې شوی چیرته شوی دی؟ داسې شواهد ستاسو په اند باندې به څه وي چې بیعت ترسره شوی؟ بیعت خو حتما له نږدې ترسره کېږي او ناسته پاسته ترسره کېږي. القاعده د کوم ځای نه راغی او چیرته ناسته ترسره شوه؟ ولې بیا نه په نښه کېږي؟ ولا زه خو دغه نه باید زه معلومات نه لرم چې باید چېرته تاثره شوی دی، څنګه تاثره شوی دی. خو دومره و چې القاعدې په هغه وخت کې چې امیر المؤمنین مولوی محمد عمر په افغانستان کې امیر و، ژوندی و، حکومت و، القاعدې ورسره باید کړی و. او زما په عقیده، زه خو چون دیني عالم نه یم، په دغه مسایلو باندې ډېر نه پوهېږم، ممکن په دې خاطر باندې دا باید القاعدې کړی وي چې بغیر د امیر د موجودیت ته د جهاد کول جواز نه لري. نو هغوی لپاره دغه سړی مسلمان کره کېدو او د ده سره بیعت وکړي او خپله د جهاد لپاره لاره خلاصه کړه. او په اوسني وخت کې زه نه یم خبر چې دا بیعت شوی که نه دی شوی. اوس نړیوال مرافې چې وي، خو بیعت خو پخوا شوی و، د امیر المؤمنین په وخت، ملا محمد عمر د وخت نه، که بیا تازه کړي زه نه پوهېږم. بیا ملګرو ملتونه وایي چې بیا تازه شوی ده، غالبته ایمان الله الزواهری دغه بیعت تازه کړی دی د شیخ هیبة الله سره. داسې دی چې هغه خو نړیواله اداره ده، ډېر امکانات لري، د هغونو په جان کې څه شی پټ پاتې کېدای شي. او زه خو په دې هکله معلومات نه لرم، زه به په دې هکله باندې یو څه موضوع سره معلومات ونه لري، هغې باندې غږېدل به یې بېځایه دي. اوس اسلامي امارت ته څه کول پکار دي؟ ځکه دا خو یې رد کړله، اما د دغې د اثبات دپاره باید څه وکړي چې رد یوازې رد هغې ممکن مني او که نه، د دې د اثبات دپاره باید څه وکړي؟ ګوره، اسلامي امارت به دغه اسلامي امارت خو مشکلات که د بنیادي توګه حلوي. اوس که زه به درته وایم، حل یې دا دی چې د ملګرو ملتونو سره کښېني چې چېرته باید شوی دی، څنګه شوی، یو خو معنوي مسله ده. یو سړی خو په افریقا کې پروت دی او زما ملاتړ کوي، دا خو نو د دې معنی نه لري چې هغه زه سپورټوم، ما سپورټ کړی، ما ساتلی، ما ورته کلب سولی. خو دغه چانس هم اسلامي امارت نه لري چې ملګرو ملتونو سره خپله خبره شریکه کړي، ځکه چې په رسمیت د دې پېژندل شوی.
زه خو طالبانو ته دا خبره کوم چې د مسلې هلته په اساسي توګه هم راوتړئ چې افغانستان هم د بحران نه بچ کوي او ځان هم د بحران نه بچ کوي. کوم تعهدات چې په دعا کې دي په هغې عمل وکړئ. که دا تعهدات خراب وي ولې مو ورباندې دا تعهدات کول او که صحیح وي ښه وي د افغانستان په ګټه وي عمل پ وکړئ. دغه نړیوال دې خبرې ته دا تشویق کوي دا ملګري ملتونه سره خبر کړو چې راځئ د مسلې بنیادي حل روباسئ چې د ټولو جنجالونه هم طالبان خلاص شي او هم افغانستان خلاص شي او نور د افغانان هم طالبان ارام ژوند وکړي عزت ژوند وکړي او افغانستان خلک نور په خپل وطن کې ارام او عزت ژوند وکړي. بل لور ته د امریکا ځانګړي استازي ټام ویس د هند نه وروسته ترکیه او ازبکستان او اوس تاجکستان ته تللی دی. دغه د ځانګړي استازي سفر څنګه تحلیلوي او هلته یې د اسلامي امارت له مخالفینو سره کتلي دي؟ خو ما مخکې هم دا یاده کړله دا د ده سفرونه په خپله د همدې معنا ورکوي چې د امریکې په نزد دا مسله حل نه ده او امریکا د صحنې نه وتلې نه ده. خو چې نه ده وتلې خو د همدغه امریکایانو سره د طالبان خبرې وکړي. هلته چې څه تاجکستان ازبکستان ترکمنستان ځینې ډلې دي چې هغوی د جنګ دبکې ورکوي او په جنګ ټینګار کوي. موږ ویل چې جنګ د هېچا په ګټه نه دی. حتی جنګي ډلو ته ما ویلي دي په هغوی ویل چې طالب خبرې ته کښېنه دي موږ د پاره بیا بله کومه لار پاتې کېږي که مجبور شي جنګ به کوو. بله دلته امریکي اوسنی سیاست اوس هم ښه دی. بله ښه والی په دې کښې دی چې وایي ابلو تاسو به اورېدلي وي چې جنګي ډلو ملاتړ نه کوو موږ د یوې جنګي ډلې ملاتړ هم نه کوو. ممکن د افغانستان د مسالې په اړوند د هغوی د نظریاتو په پوهېدو باندې چې دوی څه غواړي څه کوي هغه او به د ګاونډي هېوادونو سره ترکیه هم زمونږ یو اسلامي هېواد دی افغانستان سره ښې اړیکې لري یا علاقه نږدې اړیکې لري یو څه تاثیرات هم په افغانستان کښې لري په همدې خاطر ورسره په تماس کښې دی چې د افغانستان د مسلې د حل په اړوند دوی نظر را وکړي چې دا مسله په یو بنیادي توګه حل شي یو داسې حل چې په هغې کښې د افغانستان ټول خلک خپل ځان وویني. ضرور نه دی چې په حکومت کښې د ټول خلک وي. حکومت کښې په اسلامي اساساتو ولاړ یو ملي حکومت چې د ټولو ملي او بین ملي مشکلاتو د حل کنجي وي باید منځته راشي او افغانستان په رسمیت وپېژندل شي طالبان هم هغه د سیاسي بندیزونو او د مشکلاتو ټول رفه شي او یو نورمال ژوند په افغانستان کښې شروع شي. ډېره زیاته دغه ملت 50 کاله کېږي چې په یا په نیابتي جګړو کښې یا د پردیو مفکورو قرباني شوی او یا په نیابتي جګړو کښې او یا د ګاونډیو د لاسونو په اساس په اور کښې ولاړ دی. ډېره زیاته مننه. زه تر ډېره ده پورې چې فکر کوم یو څه دا جهان هم په دې عقیده دی چې نور دلته ګوډاګي حکومت دلته پاپیت حکومت دلته پردۍ مفکورې او دلته نیابتي ډلې نور ځای نه لري. بلکې افغانستان مستقل سیاست لکه د داود خان او ظاهر شاه په وخت کښې چې تعقیبېدلو او یا د هغې نه مخکې باید هغه تعقیب شي. ډېره زیاته مننه له تاسو څخه. فقیري صاحب راځو تاسو ته. تاسو د ټام ویس دغه لیدنې لکه څنګه چې به شیرزاد صاحب ورته وایي چې دغه لیدنې د دې دپاره شوې چې ممکن د هغې نظریات چې اسلامي امارات ویلي چې د راتلونکي جرګې دپاره موږ د جرګه دایره او د هغې د نظریات د هغې دپاره نظریات ترنه اخیستي وي. آیا د همدې دپاره دغه لیده کاته ترسره شوي دي او که نه د امریکا د استازي لیده کاته نور کوم اهداف له ځانه سره لري؟ الکوزی صاحب زموږ عقیده ده چې د ټام بیا هم ما ته بېرته انعکاس کوي اواز بېرته انعکاس کوي زه خبرې نه سم کولی بیا اورم. فقیري صاحب اورو د تخنیکي همکاران بیا وایي غږ خراب شو بیا اوس سم سو اوس یې نه اورم اوس صحیح سو سا مهرباني. زما په خپله عقیده دا ده الکوزی صاحب چې د ټام ویس دغه نوي حرکات دغه نوي ډیپلوماسي دوه ډېر مهم او عمده عامل لري. یو عامل دا دی چې غرب په مجموع کې امریکا او غرب په مجموع کې و دې نتیجې ته رسېدلی دي چې طالبان وخت تلفي کوي. طالبان پر خپلو وعدو نه دي ولاړ. طالبان غواړي ټال چال وکړي. یو هدف یې دغه دی چې یعنې ښایي غرب د دې ته اوس رسېدلی وي خصوصا امریکا چې د یو بل الټرنیټیو یا د یو بل بدیل د جوړولو دپاره هم لاس په کار سي او یوازې طالبانو ته چې تر اوسه پورې حوصله ورته کړې وه نوره حوصله ونه کړي او هغه خواره واره افغانان چې د باندې پراته دي د هغو سره هم خپل تماس ټینګ کړي.
بل یو بل عمده علت یې زه دا وینم چې امریکا دې نتیجې ته هم رسېدلې ده چې افغانان په مجموع کې که په داخل کې دي که په خارج کې دي د یو نوي مستقل دیموکرات او آزاد دریم محور د جوړولو په فکر کې دي. دا خبرې په سوشل میډیا کې بیخي ډېره وځي چې یو دریم آګاه معقول یو الټرناتیو یو بدیل باید وي چې نه په طالبانو پورې اړه ولري او نه هم په د پخوانیو خلکو پورې اړه ولري بلکې د افغان د خاموش اکثریت ژغ راپورته کې. زه فکر کوم چې امریکا غواړي چې د دغسې یو بدیل د دغسې یو الټرناتیو مخه ونیسي ځکه امریکا په هیڅ وجه نه غواړي چې په افغانستان کې یو آزاد معقول او دیموکرات الټرناتیو پیدا سي بدیل پیدا سي هغه هلته قوت پیدا کړي. د امریکا په خپل شلکنن اشغال کې هم د مستقل افغانانو سره د آګاه افغانانو سره دښمني درلوده هر ځای چې په قدرت رسېدلی دي آګاه او مسؤول افغانان یې ځپلي دي. اوس هم امریکا په جزو فکر کومه چې دا اوس هلې ځلې د ټام ویست پر دې دلالت کوي چې امریکا دغه شی درک کړی دی چې افغانان دغه دي نارامه سوي دي افغانان غواړي په جوش راغلي دي افغان منورین دا غواړي چې یو الټرناتیو باندې فکر کوي د دغه الټرناتیو یا د دغه بدیل د مخنیوي لپاره باید دغه پخوانی خلک د والاډان دغه د والاډانو شاهزادګان دا نوي نوي څېرې چې دي چې پخوانی نه دي نوي دي دغه سره راټول کی او د دوی څخه د یو بدیل په حیث استفاده وکي او د دغه دیموکراتیک مستقل آزاد بدیل مخه په ونیسي. زه فکر کوم چې دا د امریکای هغه دغه هغه منفی پالیسي شي چې عموما په منځنی ختیځ کې خصوصا د افغانستان په برخه کې د ملي او دیموکراتو قوتونو سره د پخوا څخه هم عملي کړی ده او هغه دغه چې هیڅ کله وجه ته اجازه ورنه کړي په افغانستان کې یا په زموږ په سیمه کې چې مستقل خلک راپورته سي آګاه خلک راپورته سي بلکې باید داس پر داس خلکو باندې دوی امریکا اتکا وکړي چې هغه دوی کولای سي او دوی خبره منیپولیټ کړي کولای سي چې کار ځینې واخلي او د مترقی خلکو مخه په ونیسي. نو زما په خپله عقیده ده چې دا د ده حرکات زه په دغه دوه وینم یو دا دی چې طالبانو څخه ستړي سوي دي طالبانو وخت لفی سره ستړي سوي او بل غواړي چې دغه دریم الټرناتیو د دغه مستقل بدیل مخه ونیسي. بل دلته په دغه کړنو باندې آیا د بل جګړې ته لار هواروي او کنه په اسلامي امارت د همدې کسانو په وسیله باندې فشار راوړي چې ونه منل شي یا هم څنګه لکه تاسو وایئ چې د دغه رقم غواړي چې یو څه خپل هات اهدافو ته ځان په دې باندې ورسوي دا کړنه ده او کنه په اسلامي امارات فشار راوړي یا هم بله جګړه شروع کوي څه دې یادافت؟ زما خپله تر هغه ځایه پورې چې زه د واشنګټن درکوم واشنګټن د بل جنګ اشتیا نه لري او زموږ تاسو خبره واشنګټن بیا کندوز ته نه ځي. کندوز یې یو وار ولیدی په کندوز باز نه میره واشنگتن په افغانستان کې فضیحت چور واوښتی هغه بدنامي چور واوښته واشنگتن بیا په دې دغه کې نه دی او نه هم واشنگتن د افغانستان سره چندان ډیر زیات علاقه لري په تر ډیره حد پورې. واشنگتن صرف دغه غواړي چې پر طالبانو باندې فشار زیات کړي او فشار د دې د دغه خلکو په واسطه سره دا اوس په تاسو به خبر هم یاست په ترکیه کې هم ناستې سوي دي په نور په اروپا کې هم ناستې سوي دي. واشنگتن غواړي چې د دغه نوي موج د دغه نوي څپه چې په افغانانو کې راپورته سوې ده دغه آګاهي دغه چې راپورته سوې ده دغه راکنټرول کې مهار کې ځکه واشنگتن په دې پوهیږي چې په افغانستان کې امریکایي ډیر زیات جنایت کړی دي ډیر زیات جنگي جنایت یې کړی دي که چیرې په افغانستان کې یو مستقل آزاد محور ایجاد شي شاید هغه محور د واشنگتن هغه واشنگتن ته لاس ورواچي واشنگتن د ګریوان ونیسي او بین المللي محاکمو ته واشنگتن کش کې د غراماتو پوښتنه ځینې وکړي ځکه اوس تاسو پوهیږئ چې طالبانو چې دا نه میاشت راغلي دي د غرامات خبره حتی پر د خپلې خولې هم نه ده راوړې او کوشش کوي چې د واشنگتن سره موازي حرکت وکړي کوشش کوي چې د واشنگتن هر خواسته ته غاړه کښېږدي او د غراماتو د جنگي غراماتو هغه وژنې چې واشنگتن په افغانستان کې کړې دي هغه جنایات چې کړې دي هغه
هیڅ کله طالبان پر کړه نه راوړي، هیڅ کله په هیڅ په هغه په د بین المللي کانفرنسونو کې چې دوی اشتراک کړی دي، که په دا په ناروې کې وو، که په سویس کې وو، که په نورو ځایو کې وو، حتی هلته هم دا خبره نه ده راپورته کړې. زما خپله عقیده دا ده چې واشنګټن د افغانانو په دغه نوې څپه چې دغه موج راپورته شوی دی، دغه احساس چې په افغانانو کې راپورته شوی دی چې باید یو ملي محور جوړ سي، یو مستقل محور جوړ سي، د دغه محور د مهارولو دپاره، د دغه محور د خونسا کولو دپاره، حتی د دغه مفکورې د وژلو دپاره د ټانګوس دغه نوي حرکات شروع سوي دي، او په دغه کې هم په ترکیه کې هم دغه نوي د دوهم لاس دوهم جنریشن یا دوهم نسل ولاډان د زامن د هغوی شهزادګان یې راټول کړي وه، پر هغوی باندې خبرې کولې. او نه غواړي واشنګټن هم زه چم په دې پوه دی که چیرې دوی هغه زړو ولاډانو ته، هغه زړو زورواکانو ته لاس ور واچوي، سمدستي پر دوی باندې اتهامات او اعتراضونه ډېر سوي دي. اوس هم په افغان جامعه کې چې زه ګورم، حتی په ځینو مرکو کې چې ما لیدلي دي، افغانان دا وایي چې واشنګټن یو وارې دا اشتباه وکړله، یو وارې پر دغو ولاډانو مافیا باندې سرمایه ګذاري وکړله، افغانان یې په ووژله، اوس بیا واشنګټن پر هغه لار روان دي، هغه ترکستان ته روان دي. نو واشنګټن ډېر کوشش کوي چې نوي د ولاډانو نوی نسل سره راټول کړي، او د دوی په ذریعه سره یو نوی محور جوړ کړي چې هم پر طالبانو باندې فشار زیات سي، او هم د یو نوي الټرناتیو، د یو نوي بدیل، د یو مستقل آزاد ملي دغه بدیل مخه په ونیسي. د واشنګټن فکر کوم چې په دې برخه کې بل اوس دلته اسلامي امارات ته څه کول پکار دی، ځکه چې دوی دغه سې لټه کې ده چې د اسلامي امارات پر وړاندې باندې یو څه جوړ کړي، او بیا یې هم رامنځته کړي، دا لیدلې دغه سې انګېرنه ته کېږي. نو اوس دلته اسلامي امارات ته څه کول پکار دی چې ویکي چې هغه امریکا چې د دوی څخه ستړې شوې ده، او هغه ستړیا یا هغه لاره درې څه بیرته د اخلاصه کې چې خبرو ته سره کښېني د امارات لپاره، که چیرې د خلکو غږ واوري، اول باید افغانانو ته رجوع وکړي، بخښنه افغانانو ته رجوع وکړي. هغه د جرګې خبره چې ده، هغه جرګه یو ملي مشروع همشموله جرګه راوغواړي، او امارات باید په دې پوه سي چې ډېر زیات وخت نه لري، ډېر زیات وخت نه لري، او ډېر د سختو مشکلاتو سره مواجه دی. نه یوازې دا چې هغه امریکا اخته ده، هغه مخالفین سره راټولوي، هغه پخواني مخالفین راټولوي، بلکې د ننه په افغانانو کې، په نوي ځوانانو کې هم دا انګېزه راپورته شوې ده چې دغه اوسنی رژیم په افغانستان کې چې حاکم دی د طالبانو، دا د افغانانو هغه خواستو مطالبو ته جواب نه شي ورکولی. نو که چیرې امارت کې لږ یو څه سیاسي بصیرت وي، عقل وي، باید دغه شان درک او ژر تر ژره د یو ملي سرتاسري همشموله شفافه جرګې په راغوښتلو کې دغه کې وکړي، عجله وکړي، بیړه وکړي، او دا داسې یو جرګه وي چې هم د نوي حکومت سره نوي د افغانانو هغه پل چې مات شوی دی، چې دغه اوس د افغان ولس او د نوي حکومت تر منځ هغه پلونه چې وه هغه ټوله تقریبا خراب شوي دي، بیرته هغه پلونه آباد سي، د خلکو تر منځ رابطه بیرته جوړه سي. یعنی واقعا هم دغه امارات د ډېر سختو مشکلاتو سره مواجه دي. امارات یې نه قبلوي، مګر موږ ټوله وینو چې هم په سیاسي لحاظ دغه امارات مفلس او دیوال سوی دی، او هم په نظامی لحاظ او په سیاسی و اقتصادی لحاظ. بل فقیر صاحب، اسلامي امارات د لوی جرګې وویل، او له هغې راوروسته چې څنګه اسلامي امارات د لوی جرګې د رابللو یا هم د جوړېدو وویل چې موږ جوړوو، د ټام ویس بیا د هغو سیاسونو بیا د هغو چارواکو سره چې د اسلامي پخوانیو چارواکو سره چې د اسلامي امارات خلاف دي، د هغې سره لیده کاته شروع کړه، فکر نه کوئ چې د همدې لوی جرګې د ننګونو دپاره او یا هم د دې ته د خنډونو د جوړېدو دپاره کار پیل کړی؟ په دواړو خواوو کې باید دا وکړل شي. دغه امریکا په دې پوهېږي چې طالبان د ټالچاله استفاده کوي، طالبان په خپلو وعدو کې رښتین نه دي، وعده خلافي کوي، په دې بېخي پوهېږي. او ټوله غرب دغه اوس وایي، او واقعیت هم دغسې دي چې طالبان پر خپلو پخوانیو وعدو باندې وفا نه کوي، وعده خلافي کوي. بله برخه دا ده چې طالبان هم په دغه وعدو، په دا تش وعدو چې موږ به جرګه راوغواړو، موږ به دا وکړو، طالبان هم تر یو حده پورې په دې پوه دي
چې په افغانانو کې یو نوی بیا حوصلګي راپورته شوی دی، نارضایت راپورته شوی دی. طالبان غواړي چې په دغه خبرو باندې د افغان ولس هغه ناامیدي چې جوړه شوې ده هغه تر یو حده پورې ترمیم کړي، مهار یې کړي او خپل نفع استعمال کړي. خارجان هم په دې پوهېږي، امریکا هم په دې پوهېږي چې دغه امارات مختلفي کوي، باید د یو فشار دغه وکړي، د یو فشار د یو آلې په صفت سره باید یو شی جوړ کړي. لهذا و دغه والاډانو د شهزادګانو د نوي ته لاس راچول دي او بل دغه کوشش وسي چې پرې نه ښودل سي. هم امارات او هم امریکا په دې کې دواړه موازي حرکت سره کوي چې پرې نه ښودل سي چې په افغانستان کې یو مستقل دیموکراتیک او معقول الټرنیټیو یا بدیل پیدا سي. نا فقیر صاحب له تاسو څخه به درنول دل کوله، تاسو هم نړۍ منه چې باس مور سره تر دې ځای پورې ولید. د ژور لید خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي. تر بیا هم په لویو بکون کې رب سپارم. خوشحاله شوئ.